قبول کی امین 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 بدا ډېر خیر غواړم دا وګورئ حلال 240 باندې دا وګورئ ریسپ خې جوړې وی خرص شو او جی خرص پسو باندې 370000 چچا واخستو لکه تاسو واخستو ډېر ډېر مبارک شه ډېر ډېر مبارک شه دا وګورئ 370 باندې او شو ماشاءالله اجي سه دوه پاغه ته کسالور دی دوه پاغه ته دی خو را را کله ډېر خسته دی خو ته کله اقول لك هذا 370 باندې ډن شو گزارا گزارا جی سے بیرا گزارا وکھا وے بس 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 بھوری کا ہستے بھوری کا الکا واری خستا پسو کر دے وے امیر سے مبارک شخا سبسکرائب تو وای ہمارا صحیح وای در زمنا وای سبسکرائب السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان مخې روغه جوړي ګران غتون کو راغلو رنگ روډ مال منډي ته خیر سره موسم نن لخره گزاره کوي ولاګ به هم پستا جوړ اوس تاسو لپاره نو ټول مرګري ویډیو ګوري نور منډې نه تاسو کو رنگ روډ مې نو کور کړي او ویل چیرنګ روډ هم تاسو وګوري او ریټونه وغیرہ سره شیر کوم نن لگا یخ یخ هوا چلی نو بس خلک هم ډیر راغلی دی منډی ته رش پڑی ری بس کلی جی لو بیا هر څه خرسی منډی ته راغلو دا ټایم بس روان یو انشاءالله ریټونه به سره شیر کو الکا څنګه خی وای سر ریټ لگولې 185 اخیری وسه ریټ کی کیږي 175 ہاں یہ تو کرے سر بتاوے کمالا تو 175 لاسٹ فائنل دی فائنل 175 اخری کھڑو کی الکا الکا وام کستو مبارک شاہ پسو شو 145 مبارک شاہ ہاں مبارک شاہ سنگے الکا پسو دی 175 का है फाइनल कितने का मिल जाएगा हाँ फाइनल तुम बताओ मामा नहीं नहीं तुम बताओ ना तुम बताओ मामा चलो बता दो हाँ बताओ 70 में मिलेगा 70 जी सुखा तो वोड़ 170 फाइनल कितने का है साढ़े चार लाख साढ़े चार का है जी दो दांत नहीं चार चार दांत अच्छा فائنل کتنے کا ملے گا بھائی فائنل بتا دے آپ بتاؤ نا نہیں نہیں بتا دے چار لاکھ تیس چار تیس چند منڈی کی خٹی ہوم ڈیری جاتی تھی احتیاط سر اب اگر ہو رہی ہیں روستوں نا پسو رہا تھا ایک ستر بابا دا جوڑا پسو ہی لگو لیا جوڑا پسو رہا جوڑا پچھے جوڑا پچھے لاکھ جی جوڑا پچھے لاکھ فائنل بس رٹ کی تھی یہ فائنل تو آئے جی تو آئے ساڑھے پنچ ساڑھے پنچ ہشتا گورا ایک کنات ہوتا جی دسے اوپرا آخر ڈکتی جی ساڑھے پنچ لگا دس رٹ کی ریٹ سلا گولے اشنا دینے کا 350 ہوئی مونگا 350 او پغاف دوارے پغاف دوارے فائنل بس ریٹ کی فائنل برا تھا خبر کو مڑا تو آیا ہوا آیا کس ریج رو کی نہیں ولی دی ہوا آیا بس من کو ائی سر 270 260 ہاں باقی سینے تا اور تا اور صحیح دی 320 بیا کی ویجی 270 من خرش نو خدے بد نری ها خستری دا غویل ورجو دا غورو خوش الکا پسو دی 290 290 ہاں پسو بچی گیا لاسٹ
لاس پکیږي په 2 لک 15 سال 2 لک 15 سال صحیح ده اوکي دا غانا کور غورو بزي او ماجی کټاري پسورا کټو غاس او دا 41 41 پسورا لکا کتنے کا ہے 280 کا ہے فائنل فائنل نا فائنل کٹ ہو جائے گا کٹ ہو جائے گا کتنا کٹ ہو جائے گا نہیں بس یہ 20 10 30 نا بابا پھر دیکھیں گے پھر دیکھیں گے چلو ٹھیک ہے او پھر دیکھ کے الگ پاس ہو رہے 3.5 ماشاءاللہ ماشاءاللہ وہ رہا بس 210 واج خاص تک خاصے ہوئے خرسے 210 کی اجی صاحب خیر ہے جی خیر تنم خودی ریڈی ہے داس ریٹ کے دا 350 ہاں ہاں اور سر اخوات نہیں بلم دے سپین اب 250 ہاں 250 سی بی والا جوڑا دے جی سی بی والا ہے اے بلوچستان سے آیا ہوا ہے اچھا بلوچستان سے آیا ہوا ہے جی جی 250 اور یہ والا 230 کا ہے اچھا سارا 230 یہ بھی 230 کا ہے یہ بھی ہے 230 کا اور یہ بھی 230 کا ہے پشاور میں میں 10 جگہ پر پانی ڈھونڈا تو نہیں مل رہا ہے ایک کے پاس جاتا ہے نہیں دیتا ہوں یہاں کے پانی کا ثواب بہت بہترین اسلامی شریعت میں ہے یہ پشاور کا یہ حالات بابا جی بجلی کا مسئلہ ہے آج کل چل رہا ہے بہت زیادہ بجلی بھی ہے پھر بھی نہیں دیتے پھر بھی نہیں دیتے بالکل پھر اللہ خیر کرے انڈیویژل آن گراؤنڈ آپ کو ادھر لے جاؤں گا اور آپ تجربہ کر لیں یہ کتنے کا ہے 180 کا ہے اور اس کے ساتھ والا جو ہے وہ 330 کا یہ والا یہ 330 کا ہے 330 کا 3 لاکھ اور زیادہ رہا اور کا سبات اپاتے شو بیا بدے 5 لاکھ ہوئی 5 لاکھ ہائے ہائے چورس دیری کی بات سر وہ غزل نظام خراب دے سر وی کم دی گڑے سر وی کم دی ہاں واہ وہ گاگ لا ڈیر پاتی اس پہ فائنل سر ریٹ کے ورکے فائنل فائنل یو خبر ہے چیو خبر ہے بس پدوالا کا اتیا ذرا پدوالا کا اتیا اور دو دانتے دو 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 دان سبا بیا پسلور لا کا اتیا ذرا دوالا کا بجیا تھی خبر کی خوشحالی خبر یخ پراتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم خی السلام علیکم خی تخیلہ کا جوڑی ریڈی سب پوزیشن دے امن دے صحیح جوڑی خاص طالب بھائی جائز دے سنگا 180 ہاں او دا قبل دی خدا کدا تے لک چدار اخکارش اجی سے مال دی واخس تو کنا ولی گراند دے او قرضان نشونو بیا ہاں امین امین اللہ ہی سرزان کی او دی چگران را اس دی بیارزان سخرس کی بیا او خرچے او کنا تا بسور اس میں لوکا خی تا بسنا مرا حماد خان لوی شیخا سر یا خستی دی دان لکنا قربان اللہ اس علی زا او گرزی خا ادرب سراوڑا اجی صاحب څنګه یې خی یې سی اتو نام کوي دا چې ملاوی کی تنبان ما ما ته تجرونه دا ولا درې لا کودیر خیل با کی ګوره ها دا سوې درې لا کودیر درې لا کودیر شو ها 33 او جی صاحب سپینا سپین ولا درې لا کودیر سپین درې لا کو سلوې ها ها دا سرټ کی درې لا کوشل او دا دایو دو تیس دام دو تیس تے او دام دو تیس تے قرآن دی خواہ او دا سر اٹھ کے دے سور شینا دا یو آبیا ایک نبے او سر خواہ کی ایک اسی او دا پچاسی
دا 80 موسم خوشو ها جی سیبا ډیر دا کله کرا ډیر زیاده ډیر ډیر غریب خلک د روزګارو نشرو کارونو تم خلک جاړي او سارو ته درګي روړ لګو روپو سارو جی سیب دین دا خبره کی مونږم ګران راوستي هغه ګران دا خبره صحیح ده دی مونږ بل کال کتاب نه نه حقیقت اوس را تا کسل ته وي مونږ بل پیر ډیر تاوانو نه کړی یاره بالکل بل پیر خلکو تاوانو نه کړو ما پر روړ سارو راوستي تاوانو کو درې سلور لګو درې لګو روپې تاوانو دا اصل لای ولا مناسب غټي ورکی امين زه مخ کی زو د خیر او امين شنه تم بولا کا وتا کړه شګوره پښه تم تم باندې خلک کوسکړي بیګا باران ډیر تیز و دا غېده وجه تم باندې کوسکړي او دا یو 230 باندې فائنل بس رټ کی فائنل 2 لاک او دا فاته نه ور سره دا لګ دی خو دا چار افکار شي دا غي عمر افکار شي ها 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 دا 210 ته او دا دا غي دا یو فائنل 81 ریٹ خو زبردست بد نه ښه ها وا وا پستا ریٹ ته ښه صحیح ده خرسی جی نمبر وایا نمبر وایا 217-057-27 ماشاءاللہ مو خډیر سکی خرسی جی ولګه مزدوری کو پاس لګه مزدوری کا وای کنه او مخ کې د خیر دنم ته پوسو وی ویلو نمبر یو ویلو ان شاء الله ها ډیر مې ربان جزاک الله اولی ها بھائی ها برابر جوټا یې سره ټکی لګولې درې لکا فائنل بس سره ټکی ورته یار فائنل به په دونیم ورته په دونیم باندې بیا هم لګ نور خوشي نه نه په نور نو داسې بیا بیا اور کو لګ ما نور خکی نه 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 شو خکی دې لسه څه دوری پکې راځي زیاته پکې نه راځي زیاته پکې نشته نه نه زیاته خلا کوئی مال ګران نه غټ ډېرې کوي نه والله غټي مرتي چې دې سړی ته پروس کې حلال شو ها د دوینیم لګو روپو سره په یو لکشه دې خلاص لوګا ټیکم دې تم پر ایٹ شرمی گیا ہم شرمی گیا ہاں ہاں ساڑھے چار مالی کیا گئے او دائیو دا ساڑھے پانچ او دا سپین ور سر گوڑے دا ساڑھے پانچ ہم ساڑھے پانچ گئے دا ساڑھے پانچ گئے او گوڑے او دا ساڑھے چار دے اور سر اخوا کی دا ساڑھے پانچ سمرا مال لکھر سارا سی سدانا مانا دا سر ایٹ کی دے دا چار بیس کے دے ہاں چار بیس دو دے پگا کا سلور دے سلور دے اللہ کا بسو دے دو لاکھ اولس فائنل میں بسو کی گی ہاں فائنل ریٹ ہوا ہے اخیری 80 وا چھولو پتہ کا مان دے ہاں پسو دے ماما جی جی پسو دے 160 بھائی کو سر 160 فائنل با فائنل جی دا 45 باندې 45 باندې چلک نورم خوشی 45 نه بلک خکی کی کنا ولی جی خکی گئی با خاطر بن کو ولی صحیح ډیر میرا بانی انکل جی کتنے کا ہے اس کا ہے رنگ روڈ منڈی کی سہولت شتری خلق دان ته پکیم له ګولی دی او ناشتی ورتال او نور منډیانو کې داسې خاص سہولت نشته نه کالا منډی کې شته نه سر بن کې پله اوسه کې دا اونې ما او دا یو ڈبل 6.5 او دا یو 10.5 370 ها وګوره ها وګوره 370 ها 100 روپیا ګاډی کې مرشه یو گاڑی کے مرشے ہو 4 لاکھ پسو میں خسے ہو سلور لکھا اس پیتا سر سر رکشے بھی دیتی ہاں رکشے بھی دیتی دو کو رہی ہاں گاڑی نہ سنگا پوپڑی دی سیکڑی چھو رکشے گاڑی والے دے پاوالا کڑے ہو آگنا دے رہا ہستے ہاں دا سر کے لکھنے دیتا سسکرائب تو آئے ہمارا سیو آئے در زمنا ہوا ہے ہوا ہے اس دا کون در باندھے ہاں تو سسکرائب ہوا ہے تو آئے تو آئے دا چینل کو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بٹن بھی دبا دے لائک بھی کرے 3 لاکھ 20 دو 3 20 باندھے جوٹا رکھا دو پگاختہ
هغه خو باران دی الله یې بیګا در مای خر خیر در رحمت باران شوی دی موسم درته خی ايش یرا صفا خبره تر کوم ها وا 260 ماګست 260 هم مزدوری څه سونه راکې صحیح دغه غل لاړو ورا 260 تاسو ولې بیا خوشال کم سلو سلکم سلو کیږي اوس ها نیکو خرڅو په درینیم خو دی لام بولو ماشاءالله درتی سفاری ها لای قبول کی امين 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 بدا ډیر ښه ګرا واو دا وګورئ دو 40 باندې دا وګورئ هم اتان لاګ باندې الګس تاسو زوی دی زوی دی الله کوم مبارک شه مبارک شړې ورې لګه پسو لري دا 4.5 لاکھ جی 4.5 ویڈیو جوڑا کرا شدیو کم فادر وہ لگا سی مخ کیش وڑا والک دل ترا شا سیدی راشا راشا اے دی سپین نہ جوڑ سپین لا وام خستو خبر بیٹن سو پسو علیکم مبارک شاہ میرا بانی جی میرا بانی جسے بخی جوڑے وی خرص شو آو جی خرص پسو بانی 370,000 چچا واخستو لک استاس واخستو ډیر ډیر مبارک شاہ ډیر ډیر مبارک شه دا وګورئ 370 باندې او شو ماشاءالله اجي سه دوه پاغته کسلور دی دوه پاغته دی خو را نه راغله کله ډیر خسته دی خو ته کله پيو او نه باندې بچو بچو دا وګورئ خدا په 370 باندې ډن شو گزارا گزارا اجي سه ډیر گزارا وکاوې بس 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 هسته بس جوان دے جوان دے بس سارے جوان دے ماشاءاللہ مست ہے مسا مست ہے ہاں جی یہ سب نور دینا بل وہ نور معلوم رہتا ہو خپل چکم غٹ در سارے دا یو دانہ دار والا دا دار دام دغه حد ور جی دغه حد ور سلو نیم لک روپے سی مت دا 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 وسو دا 4.5 لک روپے دا دا اگر 370 کې ورکه دا وسریټ کې ورکه بس ولا 4.5 به کو جنو بجے بس اوایا بس ست دغه ورکه اوه چې سونه ډیرو غټی نه نه غټی جی چې سونه ډیرو غټی نو خلک ګور تا ته خپه تر متاثر دي ډیر زیات ته به گزاره کې اخیری ریټ وایا دا دی ځه میرا جی پرای 3.5 پر 3.5 راغنه ورکوم 3.5 ها جی استیدال ان شاء الله راغو شي بخا ان شاء الله ان شاء الله دوه کنه دوه دی جی دا صحیح ده یو دا نه راځه بلم ولا دغه یو سور ها جی دغه سره ورته اجي سپتا سو واغستل نه مرا چیر ته پیسې ولی پیسې ولی نشته ره واسکټ ته کړه چوله ډک ته روړ دومره مال به والی شي دا وسو وی د دې 420 به کوم 420 فاینل بسې فاینل دې کوم تر بوځه مړه مکړه کنه غورا زه دا بوله په 340 ورکو 340 باندې صحیح ده دا نمبر راته وای دا موبایل 0300 51 57 699 صحیح ده پترو باندې سوکراغه بالکل گزارا بڑے رہا بالکل تاسو خاطر ان شاء الله تاسو نوم والو ډیر خاطر ډیر مهرباني ډیر مهرباني خبره لګت مخکې تاسو نه کو دلته خو کو څنګه یې لګه خی جوړ رڑی ولی نه ولی نه خی سدی واخست ځان له سم نه دی اخستې ما ډیر ګران دی ما ډیر ګران دی تا ته څه ټینشن دی خپل ار دی ایلی نو اور خی خی اوټ جا ببلو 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 نه مې ببلو دی ببلو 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 سره اٹکی وترولې دا شپګ بویا کو جی شپګ اخیری او پسو کیږي ما اخیری سره پر 15 15 4.5 فائنل ترا تو وایا جی مڑا وایا کنا تو وایا جی تو وایا ترا تو وایا وایا دا اسی ایم ڈی ری گٹلی کرا 20 سروس کیا دو پگار پگار تو دے ادارا تو وایا اس ٹائم کی دا سودا گانی کی خلق دے گونو کی یوبل تفا بری کی دس حساب کتابی یوبل نو یوبل نو یہ کر پیو رانی کی کر رضا دی وی چې تیر کال لکه مزدوري کړي و کنه کوان دې وشته و بس شکر دې خپل ها خپ لغه ما اوس شکر شکر دې خوشاله ما خوشاله دې زله مال ارزان شي کنه څه مشکله ده کار ځان شي مشکله ده کار ځان شي تیر کال غوند کې چې کم ځای سوچونه او هغه فکرونه اوس تیر کړي مړو خبر ما نه موسم خوشو تاسو بل ګلاندې زور کوي الله فضل نه الله فضل دې بالکل
نا خیر محنت تی کڑے تم رتلی دا یرا وستی دی زان دے کڑو لے دے زان می کڑے زان می خولے سی دار سے کڑی دی راغلی مستا غوند کی مچ زمانو بدرنگ بزما اسٹینڈیز والا بھائی نو پنجا کا ہش اللہ دا خمس دری در کی ہش گپ شپ مولا گلو دے دا سی وڑ لاند خیر کو ٹھیک ہے تبے سیٹ ہے ناما دے سرا ناما می مشال ولا کم جی رشید گڑے رشید گڑے سودا گری ورکوٹ ہے گٹ گٹ سودا گری عمر دے کم جو گٹ سودا گری 70 170 مانے او کی گیو پسو ہاں بتا سرن کی تھی ہیں ہاں بتا سرن مڑو آیا یو خبر ہو کا یو نیم ہر شو پسو ہے 190 زو بس روانی او زان رسو دی رزت کھٹی دی مکو کرا تو ہے انسان ہاں او دایو دری بیا دری لک دیر دری لک دیر شو کی گیو بسو دا و کی گی پچمن وڑا وڑا لا دی خیر کی ہوئی ہے الگ دلتا وڑا دلتا وڑا دلتا وڑا ندل ترا ز دل تو پدی زوڑ ارے دغه لا کا خو کنه وردا سی وزو کنه 150 150 واخلا سنگه خی جوړی رڈی برابر حماد خان لاج 20 120 ها خرچه یې پسو یرا ولا مسترا ته جایز وای نو 50 ها مسترا ته جایز وای مړه زرت و جایز بتوی ہے اوستا پتیر شخص تر 120 تی ویری ہاں بھائی ویڈیو تے جاو دے 50 والا ماشاءاللہ ماشاءاللہ بچا خانی پکار ہاں بچا خانی پکار بچا خانی پکار نمل کگا بات کرے نور سے سپیدا من نال کہ مولا دے غل پاتے شو کہ زرداری دے غل پاتے شو کہ نواز شریف دے کہ بٹھو دے مغل پاس بیو بچا خر کو غل نہ بس یو بچا غل نہ بس بچا بچا خانی دا اس ریٹ کرے او ہومینا وے ول کھنا کئی گانا نہ ہا 10 ریٹ کرے دا دونیم لکا ہا او دایو ہاں مونگا منڈی کیو کر جیو رے روڈ منڈی ریٹو نہ ہر سندا سارا شیئر کر نو انشاءاللہ تعالی دیو بلی منڈی تے تو ٹول مرگری دا بلی ویڈیو انتظار کا وے اللہ پامان